बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू वर्ड था सही शो कमजी पूरे में वेले एडिट मेन्यू के पे स्पेशल कमांड पूरे कार करो सही शो बाज रिकॉर्डिंग के दिलता द रेडियो और कोटेशन रिकॉर्डिंग लग राजी बिया चेको गुरु सम मसला लगा ना ठीक था राजूनन को पेस्ट एज हाइपरलिंक दा सकार कई सही था कार को पैसल के डेर ज़्यादा मुंग को शो मसलन दलता उसको और तास यो पेज के लगी दलता कार कोई दे पेज के दलता ना डेटा कापी को मुख्तलिफ पेजों के दा पेस्ट को टोटल मसलन मासर 12 पेजेस दी और पदी 12 पेजेस के बताता मुख्तलिफ जे की लिंक ज़रूरत राजी यो पेज न बल पेज तत्लर दा पारा या मसलन बाज टेम के मुंग यो दासी नोट्स वगैरह उगुरु दा है पर लेंगे तासो हेल्प के दलता गुरी हेल्प तराशी दलता दा उसो गुरी दा यो लिंक थे सही था दायो लिंक थे ऑटोमेटिकली अब दायो लिंक्स गोरो ब्या ता डेट ओपन की गई हाइपरलिंक कारी था राजम दे मैंने क्लिक कम ब्या नेक्स्ट ब्या राजम इंटरनेट यो लिंक्स ता ओपन की गई नो तब उस प्रीवियस संगजे बैक स्पेस सर बुजू कार कई ना दलता खो दलता बराजी दा हेल्प खबरहाल दलता ना आसानतिया दा पाराजिम चेरा ज दा टॉप पेज तजत ललवाड़ी कंट्रोल होम सरा दी पेज ने इंफॉर्मेशन नेक्स्ट लान पेज की निकल गवाड़म खुदी पेज ते कंट्रोल होम सर अजर आजम कंट्रोल एंड सर एंड पेज तर आजम अवल को बदा डेटा सेव को जरूरी खबर अदा द पेस्ट हाइपरलिंक द पारा बसको दा डेटा बस सेव को चे डेटा सेव की औस दल तन आजम दी पेज तब जो वापस राजम ठीक शो कना नो दा पेज नंबर 12 दे पेज सही शो नंबर 12 दी न कापी वाखली कंट्रोल सी सरा और टॉप तलाशी कंट्रोल होम और दल तदान सर लिंक्स यो प्रोग्राम जोड़ गई सही द लिंक्स उस जरा आजम दल तक जोर तवे मां चे एडिट पेस्ट इज पर लिंक आकार कई कंट्रोल दल तराशा एंड दी न कापी वाखला कापी बनी गसल शवी कापी ब्याराशा टॉप था और दल तक क्लिक का एडिट पेस्ट जे परलेंग आन शो चिपदी माने क्लिक को दो गोरी अगर पेज नंबर 12 लिंक के दल तराश उस दिन आल तागा पेज तल गवाड़म नो कंट्रोल चदल तराश ता तखपल हो जी कंट्रोल प्लस क्लिक टू फॉलो लिंक नो कंट्रोल प्रेस का ओगोरा सब राशि देता हैंड स्टाइल राजी कना राजी दी के दा फिंगर पदी माने बा क्लिक की डायरेक्ट आल तागा पेज तराजी उस दी पेज न आगा पेज तसंगजू आगा पेज द पारा लिंक जोड़ो कना संग व जोड़ो दल तबराश पदी पेज की दा लिंक्स दे नुमदा वाखला या वलवर का नुमजा चे पेज नंबर 1 उस दे सिलेक्शन आखलम दा कॉपी के दा पेज नंबर 1 और ब्या डायरेक्ट चर तराश लिंक व कम पेज के जोड़े दिन उस आगा पेज तजुगोरा और दी पेज न आगा पेज तसंग यो हम द कीबोर्ड पर जिरा कंट्रोल होम या कंट्रोल एंड या कंट्रोल जी एडिट मेन्यू के मख के वो गो टू कमांड दलता तफसीलन राजू चे पेज पे इंटर पेज नंबर नो नेक्स्ट पेज तब मुंगल खुबार दाउस मुंग सर लिंक जोड़ेगी नो दा कम वक्त पकार रही अक्सर मुंगा से बुक्स कंपोज को नो पाई के मुंग बाज टेम यो पैराग्राफ ना बल पैराग्राफ ना हेल्प पखलू या द लिंक्स पर जरा मुंग सरदाड़ी ज्यादा हेल्प राखी कंपोजिंग पदी मैंने क्लिक कमा पेस्ट दे पर लिंक एडिट वापस लाट शियलता दलता मैं लिंक लगे ख़त्म को दा दे दा पेज नंबर 1 कॉपी गई दा टेक्स्ट के राइट क्लिक कॉपी और ब्या पदी बाने क्लिक किया पेज तलाट सी दलता एडिट पेस्ट जे पर लिंक समझ लगा पेस्ट जे पर लिंक बहरहाल दल तराजू दायो सेंटेंस कापी कहूँ माँ कापी सही शो कंट्रोल एंड एडिट पेस्ट जे पर लिंक पदे माने क्लिक का आगा पेज तब दे सही दल तदे माने क्लिक का दी पेज तब दे रही पदे माने पूछ दा से लिंक्स पे जोड़ो रे बहरहाल द पेस्ट जे पर लिंक सरा मुंग पो एनजेड के ब्या वो हाई पर लिंक दल द चिकल रो समा ब्या पिलक डिटेल सरा कार को हाँ उस राजू व्यू नेक्स्ट मुंग सरा दे क्लियर दो खबर दी फॉर्मेट कंटेंट्स उस मसलन दे पैराग्राफ के तासुकार के वही दल तरा ले
او دا غي نه پس ډرا هم تفصیلا ویلی و کنه یا دا وګوري بره هم شته دلته دا فانټ کلر مو ورکړو بولډ مو کو ایټایلیک مو کو انډرلاین مو کو دا وګوري دا فارمیټ تاسو ته ورکړو تاسو وایي چېرې دا ته ختمو نو ایډیټ مینیو ته چې کله راشو کلیر نو کلیر کې لیکلي صرف فارمیټ سے ختم کا ختم یې کړ یو طریقه ما بله ښودلې وه څه وه د فارمیټ ریموف کولو څه طریقه وه پیسټ سپیشل ونس اگین بیا ګوري مثلا دلته رالم دې پیراګراف کې چا کار وکړو دا یې بولډ که سایز یې ورته ورکړه ها کلرز یې ورته ورکړه مزید کار ده پکې کافي کار وکړو دی کې یو کس وایي مړه چې دا خو ماته نارمل پوزیشن کې دا ټیکس پکار دا کم چې مې کاپي کړه کنټرول سی سره کاپي شي که نه زه رالمه نیکسټ کنټرول ان دلته زه پیسټ کول غواړم خو دا اوریجنل فارمیټ کې ماته نه دي پکار که کنټرول وی پریس کوم نو بیا دې فارمیټ کې راځي دا وګوره زم نه دي کې نه دي پکار نو بیا ایډیټ مینیو ته راشه پیسټ سپیشل ته راشه په دې کې چېرته انفارمیټ ټیکس ته راشه نو ګوره هغه به تا ته اوریجنل فارمیټ کې راشي چې هر کس په فارمیټ ورته چا ورکړی وي هغه به نه راځي بیا به دا اوریجنل فارمیټ کې راشي پوه شوي دې باندې یو موږ سره کلیر کمانډ دی فارمیټس او نیکسټ اوس که ته وایې چېرې دا کوم رایټنګ شوی دی لیکل شوي دي کوم کمپوزنګ شوی دی دا دې هم ډیلیټ شنو کنټینس دلته راشه ډیلیټ کې خبره دا ډي ایل چې ورسره لیکلی په نومیریکل کی کې دلته موږ سره په کیبورډ کې موجود دی سلیکټ آل خو پته ده کیبورډ کې کنټرول اے پریس کړئ ټوټل چې څومره کار دې کړی دی ختم بشي بس ډیلیټ سره ختم کنټرول اے سلیکټ آل ورپسې نیکسټ راځو فایند ته ٹھیک شو چرته راځو فایند کمانډ ته راځو دلته غور سره ګورئ همدې پیراګراف کې به کار وکړو راځو ایډیټ مینیو ته فایند ډېر زبردست کار کوي مونږ ته زیات هیلپ کوي دا فایند لږ ګورئ چې کله زه راشم فایند باندې کلیک کوم اټومیټیکلی دې کې ټیپ نمبر فایند سلیکټ وي د ډایلاګ باکس کې کوېسچن مارک دې دپاره دی چې مطلب هیلپ څه هیلپ دې اخیستی شي دس ون خو پوهېږي که نه کلوز ختمیږي واپس راځو فایند د فایند شارټ کټ دی کنټرول اف د ریپلیس شارټ کټ دی کنټرول ایچ او د ګو ټو شارټ کټ دی کنټرول جی حالانکه چې په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا وګورئ ریپلیس هم دلته شته ګو ټو هم دلته شته او که تاسو ډایرکټ مطلب دا دی چې ګو ټو دلته بای ډیفالټ سلیکټ کړئ نو بس هغه شارټ کټو په ذریعه باندې راتلی شي یو خبره فایند مطلب ویلی شي یو څیز تلاش کول سرچ پیدا کول اوس مطلب څه دی کې فایند کې ته کویک ماته دی کې پیدا کا ټایپ دی که نو فایند ایکس راځه سرچ کوي درته سرچ کوي که نه دا دی دا وګوره بهر بیا بره کلیک کوم ټاپ کې و یو دا دی بل دا دی بل دا دی فایند کوي درته یو څیز سرچ کول دی څه دی کې کتل غواړي مثلا دا فایند ډېر زیات مونږ استعمالو اوس یو کس هغه یې مسوړ کې مطلب دا دی چې سمپل شان ډیټابیس غوندې ډیټا تیاره کړې ده کالم ډیټا هر څه چې دي پیراګراف کې او هغه سرچنګ لپاره استعمالي فایند ورډ دلته راتلی شي څه هغه پیدا کول غواړي دلته دې ورته ورکړي اینی ډیټا هغه پیدا کوي تا ته ښه چې څه تا ورته دې ځای کې ورکړه زه صرف دا او ورته یم چې پیدا کړم نو فایند ایکس چې چېرته تا او ټایپ کړی دی بس شو کوي نو تاسو ښکاري خو په دې کې راځو ریپلیس څه کار کوي مختصر فایند ورډ ریپلیس وید زه وایم چې چېرته دا او لیکل شوی دی فار ایگزامپل چېرته ګوري دا او ټایپ شوی دی هلته مطلب ډبل او پکار دی نو ریپلیس آل سره هغه زه کلیک کوم یا مطلب ونس ټایم ته وایي چې صرف دی براؤن کې دا او چینج کړو ریپلیس زم چې نه چېرته لیکل شوی دی بس ریپلیس آل نو ټول به چې کوم دی چینج په خبره پوهېږي که نه زم چې نه دا ډبل او ایرر دی دا سنګل پکار دی چېرته او لیکل شوی دی که نه دا مطلب سنګل او لیکل پکار دی ریپلیس آل واپس به ټیک شي ټیک ده سوري ډبل او چېرته لیکل شوی دی که نه دا سنګل پکار دی نو ریپلیس آل سره به واپس هغه کنیکشن ټیک شي په خبره پوه شوي راځو فایند او ریپلیس دا داسې نه ده چې بس دلته راشي یو ورډز ورته ورکړو پیدا به کړي ریپلیس داسې خبره ده چې خامخا ته به راځي د دې جمپس په ځای به مطلب دا دی بل څه لیکل غواړي ډاګ په ځای لیزي په ځای به بل نه اکثر مونږ بعضې ټایم کمپوزنګ کوو په هغې کې مونږ ته یو کس پیپر راکړي چې دا والا دا ته ټایپ کا دا کمپوز کا اکثر خیال یې کړي مونږ هغه کمپوز کوو نو دا ډبلیو چې کوم دی فار ایگزامپل دا داسې لیکل شوي هغه یاره دا خو ما ته فلان کې ساین دی لکه مونږ مخکې بیا مخکې ورجن کې وي انزټ ته راځو سیمبل کې دا اوس وګوره داسې به یې لیکلي حالانکې دا څه شی دی دا اومیګا دی که نه که څه بلا ده بلکل دا دی اومیګا دا وګورئ ګریک سمال لیټر شته که نه ګریکس لیټرس کې دا
اومیګا شته دا څه شی دي دا یې د لاندې لیکلي دي ښه صحیح ده که نه دا څه شی د لاندې لیکلي دي ایټا دا نو دا اوس وګورئ دا قسمه چې کله تاسو له دلته دا لږ زه ویک هم داسې د دې سلیکشن واخلئ د وګوره داسې الفاظ به تاله کمپوزنګ کې راشي خو ته یې مړه ده بس لیکلي کړي دي خو ډبلیو لیکلي ده که نه دا صرف یو ایگزام داسې بیا ډېر الفاظ لیکلي نو یو ټایم کې به کمپوزنګ ته کې دا به مطلب تا یو ځای کې 100 ټایم د دې څه کړي وي ټایپنګ دا به تا ټایپ کړي وي ها چې څوک چیک کوي یا به تا ته ویل که دا خو تا ډبلیو لیکلی دی او دا خو دی اومیګا نو ته به څه کې لکه مثلا زه راځم دې نه لږ کاپي اخلو او دا بار بار پیسټ کوو دا وګورئ داسې به تا یو 100 ټایم دا ټایپ کړي وي خو اوس ته راځي ته وایې چې یار بس ما خو وایې که دا ډبلیو تا لیکلی دی اب وتا ته نه دا خو دا اومیګا لیکل دي لکه اوس وګورئ دې کې دا کوم دی چې تا دا به واخلو اګزامپل چې چېرته دا ډبلیو دی که نه دا داسې پکار دی نو دا ډبلیو دې ځینې کاپي کوي کاپي مو کړو دا اومیګا ساین سوري نو فایند ته راشئ ریپلیس ته راشئ زه ته یم دلته چې دا ډبلیو کوم لیکل شوی دی که نه دلته کنټرول وي کوي هغه ساین راوالی دلته وي کوي ورته یاره دا خو ما نه غلطي شوې دا لیکل پکار دي یس اوس وګورئ چې چېرته د کویک براون فاک جمپس او د لیزي ډاک تاسو ګورئ که نه نو هغه براون کې به هغه ډبلیو چېرته کنورټ شي کاري تاسو ته هغه به دې ساین ته کنورټ شي اصل کې د ریپلیسمنټ کار هم دغسې دی زموږ مونږ استعمالو دې دپاره مونږ اکثر بعض ټایم کمپوزنګ کوو مطلب رایټنګ بل کړی وي تا ته وایي دا واخله او ته راځي او هغې کریکشن کې ته بیا بعضې کس څه کوي راځي او یو ورډس پسې ګرځي دلته لکه دلته اومیګا کنټرول وي دلته راځي بیا داسې یاره دا کنټرول وي دا ډېره ګرانه ده د ریپلیس کار دلته دا دی او که یو کس وایي چې یاره فایند خو ډېر څه دپاره اوس مثلا تا داسې یو ډیټا تیاره کړه داسې ډیټابیس خو نه دی که نه یا سافټویر خو نه دی که نه چې یو کس تا هلته راشي لکه دلته ما سرچ کړه لایق شاه په نوم باندې لایق شاه له خپل نوم نه ورځي ښځه د فادر نیم باندې سرچ کړه نو د لایق شاه نوم چې کوم دی یا د پلار نوم چې کوم دی هغه ما سره سیم کیدی شي د هغه تاسو ګورئ بعضې سټوډنټس چې کوم وي په کلاس کې موږ سره لس ارشدم شته لس لایق شام شته دغسې د دوی فادر نیم هم سیم کیدی شي یو کس وایي نه دا په آی ډي باندې سرچ کړه کني ایډمیشن نمبر باندې سرچ کړه نو هغه انشاءالله دلته صرف تاسو طریقې زده کړئ دا فایند تاسو صرف هغه پیټرن بیا مخکې انشاءالله دا کنورټ کوو ډیټا بیس ته صحیح ده که نه خو دلته مونږ ضروري ډېره په دې باندې مطلب ډیټا ته کتل ګورې هغسې فایند سرچنګ به درله کوي ورپسې لاندې وګورئ فایند سره چې راشم هم دا مور شته دی مور کمانډ او ریپلیس ته چې راشم هم دا مور کمانډ شته دی میچ کیس که ستاسو یاد شي تاسو ته ما ویلو چې دا څه کار کوي بس چې تاسو لیکلي او ته څه جواب دی نه غواړي عادته شو کوي لکه مثلا ګوره ښه دلته ما لیکلي چې مای نیم از خان ٹھیک شو او بیا لیکلي مای فادر name is خان اکبر خان دا خان څو دلته تکرار شو خو دلته ورته ما ولیکل چې ما ته سرچ که سوري د میچ کیس لږ چینج لاړو ښه اول به دا فایند هول ورډز آنلی باندې کار وکړو داسې چې مې ولیکم بیا میچ کیس ته د دې فایند هول ورډز آنلی دا کار دی چې تا ورته ولیکل خان نو چېرته خان لیکل شوی دی تا ته سرچ کوي دا وګوره چک لګېدلی دی که نه دا ان چک کوي اوس ورته ګوره چې چېرته خان لیکلي هلته شو کوي او تیاره دا پرېږده بس دا خو خان صحیح شو که نه اکبر خان پرېږده بس چې څه مې درته دلته لیکلي دي دا الفاظ راته سرچ کړه ټیک ده که نه اکثر تاسو وګورئ د انګلیش ګرامر کې بعض لفظ ډېر سیم وي ساؤنډ لایک وي میننګ هم یو شان جوړېږي نو هغه مطلب سپیلنګ کې معمولي شان فرق به وي تاسو ته نو تا به سپیل چینج جوړ کړی دلته بیا لاندې شته دی ساؤنډ لایک دا دی مخکې ویو نو هغه به تا د سرچ کوي ته به شهره زه خو دا سپیل غواړم هغه سپیلنګ به ادر چک کېږي نو بله تا دلته دا کې ایچ ای ایل صرف لیکلی ته چې دا سپریټ ځان لیکل شوی دا شو که نو دا خو خان اکبر خان سره لیکل شوی دی هغه هم دلته سرچ کوي نو که چېرته دا چک ولګي که نه بیا به دا نه سرچ کوي درته که دا خان هر ځای کې لیکل شوي چېرته ځان له لیکل شوي بس هغه ته سرچ کوي ښکاري تاسو ته ټیک شو میچ کې څه کار کوي اسانه به ګوله که تاسو ته ځکه بیا تاسو ډېره مسله وي کیپس لاک دغه وخت کې آف دی اے مې ولیکل ورته ګوره او کیپس لاک آن کوم او بیا اے لیکم نو کیپیټل لیکل کېږي ضروري نه کیپس لاک آن آف وداؤٹ شفٹ اے کیپیټل او شفٹ او پریس کوم کیپس لاک آن دی دا وګوره متضاد الفاظ متضاد بس کنورټ یې کوي تاسو
कैप्स लॉक ऑन दे, शिफ्ट दे प्रेस को ऑफ शो बस, ठीक दा। उस राजू एफ था और पदे के जोते माद ए सर्च का ए नो फाइंड का पैदा कई दरता दा खत्म का गोरा सर्च कई क्या ना कि कैपिटल दे स्मॉल दे बसाता था शो कई वो कदल दा चेक दे होता वाला गोलो मैच बस उस बदे पोइशी गोरा अगर नोरे पजे पर खरवाड़े पैदा कर बदे पोई और कदल दा तराले डायरेक्ट होता कैपिटल का खबरा यार दा ए न दे लगा सही था क्या ना कम यो ए दे खुदा पाका आयो उस्ताद टीचिंग को तासु पे खबर पोई दलता दा ए दे दा बीसीयू शागिर्दान होता खोदला ना उस्ताद से कम दे पे गुस्सा के कम दे और तवी यार दा सदी यो पास हो बोले पास हो देखिए खान तहसील पास हो कोई शक ना तो खान तहसील होते दा डब्ल्यू होते कम दे मिसाल के ए हुए लेकिन ना ए दे उस्ताद दा गुस्से ना ए ना दास्ता प्लार दे दे बस दा बल पास दा होते दा सूख दा जी दा खान तहसील प्लार दे कोई ना लगी खबर पोई हुई खादा का गोरे कैपिटल नो कैपिटल दा शो कई खबर पोई खा मैच दा पकारीगी बाद सेंटेंस भी गमु त मैच पकारी दा मख के बता सो कई मुख्तलिफ थीसिस की दा तराजी ता तब बुझ जला कदी कि दा मैच सेंटेंसेस पकार दी दाते खत्मोल पकार दी ददी पजे बल सेट कोल पकार दी अलान कदी कि ज्यादकार दे ठीक दा कहना नेक्स्ट दे कि दा यूज विल कार्ड्स पर के मख के थीम्स की वही तराजू साउंड लाइक सकार की साउंड लाइक अक्सर मुंग सरदा से अल्फाज हुई अलग यो यो बराता वही खा मा हुई ची सी सा जी बल साउंड लाइक जी पिंजा ठीक दे हाँ सी सा शाबाश वेल हाँ वेल साउंड लाइक स्पेल से दे हाँ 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 ठीक शो बल उस बे पता वो लगी खा हाँ ओ हाँ बल वही क्या ना अरशद खान तो यो हुआ साउंड लाइक अल्फाज हुआ खासा गोरी दी मैदान पोई की कंट्रोल एफ तराजू और जो तो दीजिए कि सिर्फ लिखम चे ओ द मैच खत्म करी गोरा होता ओ चरत दे पैदा कई स्टोरी न सेलेक्ट कई ओ ब्यादल तम ओश्ता जो तेम चे ना ओ दे और तरीके ले दे साउंड लाइक पदे के पैदा का नो चे साउंड लाइक कल जा टच कम गोरा ओ एच दा वे लिखी ओ गोरा होते सही शो ए सले कई क्या ना दलता होता दा स्टोरी लिखू जा चे सदिल सवई सदिला गुरु ची कारनामा दे सवई क्या ना गोरा होता स्टोरी स्पेलिंग में सिर्फ STORY हाँ अलग बस खदे खा जे उठे के 2 नंबर इस्ता से वाश सही था क्या हाँ बल दावरी सी द्वाना बशो कई सा जकदा चेक लगे दले दे साउंड लाइक चेक लगे दले दे खबर पोई गई खदानूर पदी के दा से अल्फाज या कंट्रोल करेक्टर दे या मतलब दा तुमरा खास पकार राजिम ना हो दलता को देखी फाइंड ऑल वर्ड्स इंग्लिश सही शो दी बात इंशाल्लाह चकल में सोड खत्म को ना बेदा दी ऑप्शन के लिए कार को शेयर एम सोड कल मुंग इंस्टॉल को कम जे के मतलब मुंग खपल एडिंग कोल शो जान सहूलत द बार अपने प्रोग्राम के सही दकन बेरा जो फॉर्मेट था पर फॉर्मेट के कोई फॉन्ट चागा मख के राजी दादे तफसीलन बेदल तवयु हाँ और पसे पैराग्राफ थे पैराग्राफ दल तराजी दादे सही दा डेरी खबरी टैब्स लैंग्वेज फ्रेम स्टाइल हाइट दा टोल सकना कुदरत मकसद से अस पदी टोलो की कथा सो कार कड़े भी देखो गोरे तासर को बड़े पैराग्राफ दास लिखल शवी और देखियो गोरी मिसाल के तो पर दादी अर्ज की लिखल शवे देखो एक ग्राउंड अर्ज किश्ता सोजल तकरार शवे खुराजू दलता और जो तेम जे दा बयात चाहते फॉन्ट स्टाइल कम यो दे दा फॉर एग्जांपल एरियल ब्लैक शो बोल्ड दे और दे साइज सुमर दे 16 दे हलक अच्छा ना गलत शो भी खैर नहीं और कलर कम यो दे रेड सो खबर पकड़े कि मां मेंशन की और पसराजू फाइंड था और जो तेम शेर दारा था सर्च करना गोरे फाइंड तराजी था सो दाता तो सर्च की दा दे
دا ته دا نه دی مړه ټیک شو کم یو دی وته دلته راشه سو کا فونټ سټایل کم یو دی سوري ها کم یو دی فونټ کلر کم یو دی ریډ دی انډرلاین خو نشته ها نور انډرلاین کلر هم نشته ریګولر دی سایز څومره دی 16 دی ها مړه چېرته اعلان هم د جومات کې نه دی اورېدلی دا د بېدرکۍ چې دی جامې دي دومره کال عمر دی ها او که د چا وي نو بس راشي ورپسې ها څه شو یار صحیح شو ښه به دا به ریګولر واخلو سایز څومره و دلته یار دی کې لږ دا لینګویج مونږ انسټال کړی دی د هغې د وجې دا غلط شو ښه دا اوس اوکې کې ورته فایند صبر وکړه مسله شته صرف فانټ کې کار کړو تک خبره ده دلته راشي ایریل بلیک ته که څه بلا ده یار بلیک ها بولډ ریګولر نه دی بولډ ها اوس فایند نیکس کوي بیا هم نه سرچ کوي یو کار وکړي یار دلته راشي دا واخلو ټایم نیو رومن ټیک شو کنټرول ایس ښه بیا ورته ګورئ غلط شوي نه و که نه 16 ټایم نیو رومن 16 بولډ صحیح ده که نه بولډ دی او سایز څومره دی 16 زه اوس راځم کنټرول ایف ته په دې کې دا خو هر ځای کې موږ لیکلی چې د کویک دا سرچ کوي راته فایند که راته که نه خو فانټ کې ورته اوس دلته مونږ نو فارمیټینګ به کوو فلحال ګوره ورته شو کوي که نه دا راته زه ورته یم چې نه فارمیټ ته راشه فانټ ته راشه د دې فانټ کلر ریډ دی صحیح شو انډرلاین نشته او څه شی دی ټایم نیو رومن دی یاره کیسه ترې جوړه شوه یار اسان کار یې خو ښه بله څه شی دی بولډ دی سایز څومره دی 16 دی بعضې فارمیټ یي تا ته ټارګېټ درکړی شي چې یاره دا پیدا کړه نو فایند نیکس که ډایرکټ درته وایي چې دا دی سرچ یې کړه ورته بل شته پکې وایي نه فنش ګوره فایند نیکس وایي دغه دی بس که نه دا کم سټایل ورکړی دی دا کم ځای کې پکارېږي اکثر مونږه مختلف تھیسز لیکو پای کې تا ته ډایرکټ وویل شي چې فانټ سټایل بس اخلي مثلا کلیبري واخلي سایز به څومره اخلي 12 به اخلي د نارمل پیراګراف به څومره اخلي 12 د هیډینګ به څومره اخلي 16 14 مثال کے طور پر چې کوم یو وي دغسې تا ته درکړی شي په نوټس کې چې ته به دا سټایل اخلي لاین سپیسنګ به 1.5 اخلي ټیک ده که نه دې ځای پورې پوه شوي دا اذان شو انشاءالله نیکسټ راځو بیا دا لږ